دا بوم بوم فریخان تازه لوسا او بربند ویډیو راغله ملګرو دا ویډیو څنګه چا او چیرته ریکارډ کړی دا او څنګه بیا په سوشل میډیا وایرل شوه کا غواړی چې د بوم بوم فریخان همدا لوسا او د بدکاری ویډیو ګوري او پاره پر معلومات ترلاسه کړئ نو ویډیو تر پای وګورئ کا زمونږ په چینل نه ویاستئ نو پښتون ټایم چینل هم در سره ضرور سبسکرایب کړئ ملګرو بوم بوم فریخان چې و پښتنه ټیک ټاکر ده چې وخت نا وخت په ټیک ټاک یوټیوب او نور سوشل میډیا پلیټ فارم باندې فحاش ډانسونه کوي او داسې ویډیوګانې جوړوي چې په هغه ویډیوګانو کې اکثره بدن ښکاری او پوره لوسه او لغړه وي خو ملګرو دا ځلې د دې پښتنې ټیک ټاکرۍ یوه نوې تازه لوسه دا بدکاري ویډیو راغلې ده چې په سوشل میډیا هم وایرل شوې ده او موږ ته هم اوس لاسته راغله نو غوښتل مو چې دلته یې له تاسو سره شریکه کړم دې نه مخکې به اکثره خلکو په بوم بوم فریخان دا الزامونه لګول چې هغه د ډانس او سوشل میډیا ویډیوګانو نه علاوه دغه نور غلط کارونه هم کوي خو بوم بوم فریخان به اکثره دا خبره ردوله او ویل به چې دا هسې په ما پورې پروپاګنډا ده نو موږ سره هم څه ثبوت نه و او موږ به همیشه د بوم بوم فریخان په حق کې وینا کوله او اکثره به موږ هم د خپل چینل له لارې د بوم بوم فریخان دفاع کوله او خلکو ته به مو ویلو چې بوم بوم فریخان داسې غلط کارونه نه کوي خو اوس د دې چې کومه لوسه او بربنډه د بدکاري ویډیو موږ ته لاسته راغله نو زموږ هم یقین راغی او ثبوت مو پیدا کړ چې په رښتیا هم بوم بوم فریخان دا غلط کارونه کوي ملګرو د دې تازه دغه لوسه ویډیو چې په لاهور کې چیرته پروګرام جوړ شوی او بوم بوم فریخان پکې ډانس کړی دی او بیا د همدې ډانس او پروګرام نه وروسته یې له یو کس سره په یو کمره کې د پیسو لپاره همدا غلط کار کړی دی ملګرو د بوم بوم فریخان همدا لوسه او بربنډه ویډیو معلومه نه ده چې دا بوم بوم فریخان خپله او که دغه کس چې ورسره همدا بدکاري کړې ده ده جوړه کړې ده خو موږ هم ډیر زیات پسې وګرځېدلو او آخر مو له ویبسایټ څخه را پیدا کړه نو که کوم ملګری هم غواړي چې د بوم بوم فریخان همدا تازه لوسه د بدکاري ویډیو وګوري نو زموږ چینل سبسکرایب کړئ موږ ته کمنټ وکړئ موږ به له تاسو سره ضرور شریکه کړو دا نورو داسې تازه او معلوماتي ویډیوګانو دپاره پښتون ټایم چینل همدا اوس سبسکرایب کړئ تر بلې ویډیو مو په لو یو بخون کې رب سپارم د لوی الله پامان.